مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونې ته ښه راغلی. له ماتې مه وېرېږئ. ځینې کسان په دې اند دي چې ګواکې ماتې د دوی دښمن دی، خو په اصل کې داسې نه ده. ماتې باید د دې لامل نه شي چې تاسو له هر څه لاس په سر شئ او هر څه پرېږدئ. ځینې کسان د دې لپاره چې له ماتې ډېر سخت ویریږي، دوی آن دې ته نه حاضرېږي چې یو شی یا یو کار وازموي. هغه کسان چې تر اوسه پورې په ژوند کې ماته نه ده خوړلې، هغوی څه شی زده کړي هم نه دي. دا هیڅ امکان نه لري پرته له دې چې په کوم شي کې ماتې ونه خورو او ژوند یې وکړو. خو هغه وخت چې محتاطانه ژوند وکړو او ډیر محتاطانه ژوند، په اصل کې لکه ژوند نه کول داسې دي. دغه وخت نو بیا موږ بایلونکي یو. جی کی رولینګ: خپل ماشومتوب مو په یاد دی چې هڅه مو کوله پر لاره تلل زده کړئ؟ معلومه خبره ده چې نه، ځکه هغه وخت تاسو ډیر کوچني وئ. خو فرض کوو چې هغه وخت مو په یاد دی، په لومړي سر کې مو یوازې هڅه کوله چې پر پښو ودرېږئ. بیا مو لومړنی ګام واخیست او ولوېدئ. ما ته مې مور ویل هر ځل به د چې ګام اخیسته او لوېدې به نو په ژړا به شوې. ولې؟ کوچني لیونګسټون به چې کله هڅه وکړه چې ګام واخلي او پر لاره لاړ شي، لوېدو او بیا به یې ژړل. ډېر بې تجربې و. بیرته خپلې کیسې ته راګرځو. تاسو به بیا یو ګام واخیسته او بیا به پر ځمکه راوغورځېدئ. تاسو زما په څېر نه ژړل او تسلیم هم نه شوئ. همداسې پرله پسې مو هڅه وکړه څو یوه داسې ځای ته ورسېدئ چې اوس کولی شئ د یوې چونګښې په څېر ټوپ ووهئ او د سوی په څېر تیزه منډه وکړئ. ماتې د بریا راز دی او هره تېروتنه موږ د پوهې او تجربې خواندان کوي. کله چې موخې ته په رسېدو کې ماتې خورئ، مه تسلیمېږئ. په بدل کې یې له ماتې څخه تجربه ترلاسه کړئ او بیا هڅه وکړئ. ماتې له تاسو څخه یو بایلونکی نه جوړوي، بلکې تاسو ته فرصت او موقع درکوي چې له خپلې تېروتنې څخه تجربه ترلاسه کړئ. ښه مې په یاد دي کله چې مې بایسکل چلول زده کول، هیڅ ښه تجربه نه وه. که مې شمېرلې وای، کېدای شي ووایم چې په زرهاو ځله به ترې لوېدلی وم. کله به مې چې خپل ملګري لیدل چې پر بایسکل به سپېرېدل، نو ما به هم سره د دې چې ترې وېرېدم به بیا به مې د بایسکل د زده کولو هڅه کوله. ما دغه کار دومره تکرار کړ چې بالاخره وتوانېدم د چا له مرستې پرته بریالی شم چې بایسکل چلول زده کړم. تاسو هم له همدې تګلارې څخه د ژوند په ټولو چارو کې ګټه واخلئ. که تاسو په ښوونځي کې په یوه مضمون کې ناکام شوي یاست، دا په دې معنی نه ده چې تاسو احمق او ناپوه یاست. د خپلې ناکامۍ لامل مو پیدا کړئ او د یو فرصت په توګه د خپلې ګټې لپاره ترې کار واخلئ. په کتاب مو بیا راوګرځئ او داسې هڅه وکړئ چې دا ځل په ټولګي کې تر ټولو لوړې نمرې اخلئ. ماتې په اصل کې په دې معنی ده چې تاسو د بیا ځلې هڅې لپاره یو فرصت ترلاسه کړی دی. دا ځل به ستاسو هڅه تر لومړي وار ډیره عاقلانه او پر ځای وي. د بریالۍ سوداګرۍ ډیری اوسني مخکښانو په لومړي سر کې پر داسې شیانو باندې پانګونه کړې وه چې ماتې یې پکې خوړلې ده. خو له ماتې سره سره یې له سوداګرۍ او پانګونې لاس نه دی اخیستی. دوی له خپلې ماتې څخه تجربه ترلاسه کړې ده او بیا یې هڅه کړې ده. نن دوی هغه میلیونران دي چې موږ یې پیژنو. زما مطلب دا نه دی چې د بریالۍ کېدو لپاره تاسو باید هرومرو ماتې وخورئ، بلکې زما مطلب دا دی چې باید له ماتې څخه ونه وېرېږئ. آیا د برېښنا په اختراع کې مو د توماس ایډیسن کیسه اورېدلې ده چې څو ځله ماتې وخوړه، خو هغه هیڅکله هم تسلیم نه شو او بالاخره په دې چاره کې بریالی شو. برېښنا یې کشف کړه او تاسو وینئ چې د نننۍ نړۍ د پرمختګ یوازینی راز دی. هغه به ویل: ما ماتې ونه خوړه، یوازې 10,000 نورې لارې مې پیدا کړې چې ځواب ویونکي نه وي. نو ولې تاسو باید هغه لومړنی کس اوسئ چې په انټرویو کې پاتې شوي وی او تسلیم شئ؟ زموږ نیمګړتیاوې د ماتې په معنا نه دي، بلکې اصلي ماتې له هڅې څخه لاس اخیستل دي. غواړئ ویرې مو د دې لامل شه چې له هڅو لاس په سر شئ او هیلې مو په اوبو لاهو شي؟ ماتې کېدای شي موخې ته په رسېدو کې یو له خنډونو څخه اوسي. دا چې تېروتنه کوئ هیڅ کومه خبره نه ده، بد دا ده چې د دویم ځل لپاره بیا هماغه تېروتنه کوئ. د شطرنج په لوبه کې هر حرکت مهم دی. یوازې د لوبې بایلل د دې لامل کېږي چې بل ځل په پوره دقت لوبه وکړئ. فرض کړئ تاسو له یو چا زده کړي چې د شطرنج لوبه باید څه ډول وکړئ. کله مو چې چل زده کړ، له هغه وروسته هر چا ته وایاست چې راځئ د شطرنج لوبه وکړو او کله چې لوبه کوئ ګټه یې هم. په دې سره تاسو فکر کوئ چې نور د شطرنج د لوبې یو تکړه لوبغاړی یاست او په دې برخه کې له نورې زده کړې او تجربې لاس اخلئ. تاسو له پرمختګ پاتې کیږئ. خو که یوه ورځ تر ځان له یو تکړه کس سره مخ کیږئ، هغه ده چې ماتې خورئ.
خو دلته هم تاسو په ګټه کې یاست. د دغه کس حرکتونو ته ګورئ او نوي شیان زده کوئ. له دې کس سره د لوبې پر مهال ستاسو پام کیږي چې په کومو ځایونو کې مو تیروتنه وکړه او یا مو کمزوري درلوده. وروسته کولای شئ خپلې تیروتنې اصلاح کړئ. تاسو چې په هره کچه لوبه بایلوئ په هماغه کچه مو تجربه او پوهه هم پکې زیاتیږي. په بایللو کې په اصل کې د زده کړې امتیاز دی نه د تسلیمېدو. ډیر کله په جګړه کې ماتې د دې لامل کیږي چې د بریا لپاره نوې لارې کشف کړل شي. ماتې ته باید د یو فرصت په توګه وکتل شي نه د تسلیمۍ. جانی کیش وایي تاسو د ماتې په وسیله بریا ته رسېدی شئ. له ماتې څخه د لرګیو د زینې په توګه کار واخلئ. تیر هیر کړئ، ماتې درسره لیږدوئ مه، خو هیروئ یې هم مه. مه پرېږدئ چې تیروتنې مو د انرژۍ او وخت د ضایع کېدو لامل شي. تاسو چې هر ځل ماتې خورئ او پر ځمکه راغورځئ، که تر اوسه ژوندي وئ باید راپورته شئ. له ځان او جامو څخه مو دوړې او خاورې پاکې کړئ او بیا حرکت وکړئ. بریا له یوې ماتې څخه د بلې ماتې پر لور هغه حرکت ته ویل کیږي چې په هڅه او انګیزه کې مو بدلون نه وي راغلی. زما مطلب دا نه دی ګواکې په ماتې کې هیڅ ستونزه نشته او ماتې ته په ګرمه غېږ ښه راغلاست ووایست، بلکې زما مطلب دا دی چې دا زده کړئ څه ډول خپله انرژي له ماتې څخه د یوه لوی شي د لاسته راوړلو لپاره ولېږدوئ. تاسې باید داسې عمل وکړئ چې همدا ماتې ستاسو د بریا لپاره یوه انګیزه اوسي. د دې پر ځای چې په ګونډو مو کړي، لا مو باید قوي او پیاوړي کړي. سیکلار ګری لیکلي، ستاسو شخصي مسلکي او نوښتګر ژوند ټول سره په اړیکه کې دی. ما هم په خپل ژوند کې ډېرې سړې او تودې لیدلې دي او فکر مې کوو چې زه یو بایلونکی یم، خو اړ شوم چې ځان له هغه حالت څخه راوباسم. زما په اند تر ټولو ډېر انګېزه ورکوونکې همدا د ژوند ستونزې دي، خو هغه وخت چې پوه شئ څه ډول باید له دې ستونزو سره مخ شئ. آیا د زړه له تله غواړئ مخکې له دې چې مړه شئ یو څه زده کړئ؟ نو بریا ته د رسېدو لپاره مو خپلې هڅې او مینه یو پر دوه کړئ او مه پرېږدئ چې ستونزې او خنډونه مو په ګونډو کړي. تل په یاد لرئ، په تیروتنو مو مه شرمیږئ، تجربه ترلاسه کړئ او بیا هڅه وکړئ. زموږ نننۍ خپرونه هم دومره وه. تر بیا ښې چاري.